هر شي چې غواړه زه پیدا کړم دی به بیا وایي امتي امتي زما امت زما امت زما امت بیا به الله څه وایي وایي ورشه که د ایښتن د نیمۍ مطابق ایمان د چا سره هغه هم جنت ته بوځي الله اکبر ای بدبخته امته ای بېوفا امته ای بېوفا امته کوم جواب الله خدای ته ورکوږئ ای ځوانانو کوم جواب الله ته ورکوئ ته د خدای نه شرمېږئ تاسو داسې نبي لرئ تاسو داسې رسول لرئ چې هغه بار بار الله ته سر په سجده ایږدي هغه نارې وایي هغه ته الله ورته ویل پاراسه که دی د امتي امتي نارې وایي دومره بدبخته یې دومره د خدای مجر یې دومره د الله سجر یې څو در څو به دا بدبختي کوې څو در څو به دا بدبختي کوې بیا به الله رسول صلی الله علیه وسلم راسي بیا به سر په سجده کښېږدي بیا به د امتي امتي نارې وایي بیا به الله ورته وایي زما محبوبه څه غواړې بیا به اخر کې الله تبارک وتعالی ورته وایي فبعزتي وجلالي زما دې په خپل عزت قسم وي زما دې په خپل عصبت قسم وي زما دې په خپله کبریایي قسم وي هغه کس چې په دنیا کې یوازې کلمه ویلې زه به هغه جنت ته داخلوم ای بدبخته ای بدبخته خپل د نبي سره دې کومه مینه کړې ده ستا نبي دومرې غم اخیستی دی بیا به الله تبارک وتعالی شفاعت عظما ده ته ورکړي بیا به په حوض کوثر باندې ولاړې پر دغه نهر باندې به ولاړې بیا به د امت انتظار کوي هر یوه ته به داسې یو ګیلاس اوبه ورکړي داسې جام به ورکړي چې هېڅکله به بیا دا امت څنګه پیدا نه کړي داسې جام بیا به ته وپېښېږې ای ځوانه ته به وپېښېږې بیا به ته کوم سترګو نبي ته ولاړې چې زما شفاعت وکړه د خدای لپاره امته د خپل نبي په نقش قدم روان سي د روژې مبارکه میاشت ته الله ته توبه وباسي خدای ته نږدې سي الله تبارک وتعالی ته توبه وباسي عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا د نبي علیه الصلاه والسلام سره دا وعده سوې ده تا به الله محمود او محمود مقام ته رسوي چې هغه دغه شفاعت عظما دي که نه هغه شفاعت عظما دي اول د وارې شفاعت به بیا به الله تبارک وتعالی ته وایي یا الله اوس نه د خلکو څه حساب شروع کړي انسانانو سره د الله تبارک وتعالی ورته وایي چا څه شروع کړم څوک دي ټول به ځان شاته وي الله رسول صلی الله علیه وسلم به ابوبکر صدیق د لاس ونیسي د داسې شروع کړ الله تبارک وتعالی چې کله ابوبکر صدیق ته وګوري غصه یې کنده شي قهر یې سوړ شي وایي د دغه د وجې څخه ما په دنیا کې دته د جنت فیصله کړې او ما د مغفرت فیصله کړې زما دی بخښلي بیا به د حساب کتاب سلسله شروع د خدای لپاره امته د روژې میاشت الله ته نږدې سئ د خپلو ګناهونو معافي وغواړئ بس که د څومره د څو وخته بر به د شیطان په نقش قدم روان دي تر څه وخته بر به روان دي اخري